بسم الله الرحمن الرحیم. عزت مند لیدونکو السلام علیکم. د اسلامی امارات مشر ملا هیبت الله اخندزاده پرون په غور ولایت کې د غور ولایت له مسؤلینو سره لیده کاته کړې دي. په دې لیدنه کې د غور ولایت د اوسیدونکو د ستونزو پر حل، همدارنګه د نظام پر استحکام او مسؤلینو ته یې توصیه کولی دي چې د خلکو سره ښه چلند وکړي. ملا هیبت الله اخندزاده د اسلامي امارت زعیم وخت نا وخت د بېلابېلو ولایتونو او وزارتونو له مسؤلینو سره ګوري. دا په داسې حال کې ده چې ملا هیبت الله اخندزاده په دې وروستیو کې د دفاع سرپرست وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد، همدارنګه د کورنیو چارو سرپرست وزیر سراج الدین حقانی او همدارنګه د استخباراتو د عمومي ریاست رئیس عبدالحق وسیق سره کتلي وو. دا لیدنې څومره د باور جوړېدو لپاره په افغانستان کې ارزښت لري، د نظام د استحکام لپاره د ملت او حکومت رابطه څومره قوي کولی سي، څنګه کېدلی سي هغه ستونزې چې اوس د افغانانو پر مخ باندې دي د حل پای ومومي. نن پرې بحث کوو. په بحث کې سره قدرمند میلمانه هم شتون لري. د سیاسي چارو پوه ښاغلی روح الله هوتک زموږ سره د سکایپ له کرښې ملتیا کوي. همدارنګه د پانتون استاد ډاکټر احسان ازري ستانځای صاحب هم زموږ سره د سکایپ له کرښې ملتیا کوي. په سټوډیو کې راسره د سیاسي چارو پوه ښاغلی حاجي موسی خان سعادت صاحب. میلمانو ته په بحث کې ښه راغلاست وایم. سعادت صاحب، اجازه راکړئ زه بحث تاسو څخه پیل کړم. ملا هیبت الله اخندزاده د اسلامي امارت زعیم، کله چې افغانستان که تیر نظام لارو اشغال پای ته ورسېدلو او دا هم د ملا هیبت الله اخندزاده په دوران کې وو، ملا هیبت الله اخندزاده د افغانستان لپاره څه ډول یو شخصیت؟ بسم الله الرحمن الرحیم. امید سمترم لر چې مخکې تاسو ته هوتک صاحب ته ستانکزي صاحب ته تخنیکي همکارانو په شمول ټولو لیدونکو اورېدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام. موږ الحمدلله درای عمره امیر المؤمنین درلودل، چې لومړی مرحوم امیر المؤمنین ملا محمد مجاهد و، چې دا هم وطن خاورې اسلام قرآن اسلامي اهداف و، دې ته ژمن و تر اخره پورې. چې دا بیا کله دی په خپل کور کې له ډېرې مبارزې وروسته وفات شو، الله تعالی دې درجات عالی ورکی. له دې بیا وروسته ملا اختر محمد منصور، دا هم الحمدلله دی وطن دین خاورې دې ته ژمن یو شخص و، چې بیا چا نه سوای زغملی، همدا وسې بیا یې شهید کړو. الله تعالی دې شهادت قبول کړه. اوسنی زعیم امیر المؤمنین هغه څوک ده چې دغه کارنامه چې کوم ده کړې ده، دا بیا د افغانستان په تاریخ کې چا نه ده کړې. څه کارنامه یې کړې؟ عفو یې وکړه. عفو یې هغه څه وه چې زموږ نظامونو زموږ واکمنانو په دا پنځه څلوېښت کاله کې دا کار ونه کړو. ګوره، چې دلته ډېر حکومتونه بدل را بدل شو، ډېر واکمنان راغلو ولاړو، شرقیانو غربیان راغلو، خلق ووژل شو، خلق شهیدان شو، خلق په یو ملنامو باندې ووژل شو. همدا به اوس یو حکومت به ولاړو، یا بل حکومت هغه غړي و خلق دا بې بندیانول، دا بې سکنجه کول، دا بې بګرام پلي چرخي ګونتنامو دا جنې ډکول، همدا مو ولیدل. دغه خود دغه د امارت چې کله ولاړ، کله چې امارت لنګ سو میسه محترم، مجاهدین تر دریو څلورو کلو په کورو کې ناست و، هېڅ نه جنګ و، نه ټک و، نه ټوک و، هېڅ خبره هم نه وه. دا خلق چې راولاړ شو، امید صاحب محترم، چې تاسو عمر لیک کشر نه، موږ ته دا صحنې ښه شاهدان یو، دا ښه وضعیت را معلوم ده. زموږ په ساحو کې هغه طالبان چې دلته حکومتداري کولی، راله په کورو کې قرار ناست و. دوه کاله درې کاله هېڅ خبره هم نه وه، امنیت هم و، کراري هم و، سړکونه هم جوړېدو، کارونه هم روان و، ټول خبره سره سمه وه. دا 2000 لومړی کال، 2000 لومړی کال درته ښیم. کله چې له دریو کلو بعد داخلي جاسوسان او بهراني غربيان دا سره یو موټی سو، یو چاته به ورغی دروازه به ورته کوله، ته خو ملاوې، ته خو طالب یې، ته خو فلاني جاکې دنده دغه کړي، اصله حاجې راوباسه، موټر دې راوباسه، فلان دې څوک، فلان دې څوک، فلان دې څوک، خلک راټینګ. دا بیا راوس بندیخانې ته مینه نیوس.
دا سکل پدی پوسوچ خلق چه وی ولی نور دی دی خبر نست است دلتا دی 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 بیارگوانی خلق نجراغلی دلتا دی دی خلق راغلی شد پدی و خلق کبش راخیش دا فریجی نه دوی مخاله دی کاروت خدسا و دا افغانان مینسکه آقای نگوختول شد افغانان سر متحق و متحدی آقای نگوختو زاکا کی وقت دای ده چالی ورتو یت خبرانه و کرا واره کراری و آواره واری و دلتا جی د ایست گندو حزبو ایت سمپاتا نسو ټولې په نظام کې درځي کو دیتا بم ویلی و شراسه وروره تم جی خبري بچای تم جی کور سلای حتی تر پرونه په دغه چوکی کې ناش راز راسه په کوم په دې حکومت کې کوم چوکی غوړی ستاتم درک دی بون ناس یو ورخیزا دای ورخیزا وا ګوره دا کې اوس د دې را وستلې وای بلغه وخت کې چوکی جام نور کوله هیڅ چوکی نور کوله په خپل کور کې کې فری وای په قرار چې په خپل کور کې فری وای دغه مشکلات په فکر نه کوم چې موږ به د میلیونونو انسانانو شهیدانو شاهدان به موږ نه نه وو که یې دی فری ایښي وای خو همدا وه چې دی یې نه پرېښوو پسې راولټېدل بس په کورو کې نه پرېښوو له کورو یې راایستل بندیخانو ته یې نیستل او سکنجې یې ورکولې ځکه دا لامل شو چې هغه نور مجبور شو چې وای پرېږي مو نه نور مجبور شو یا چې دورې دورې ها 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 انقلاب حرکت را شروع شو اوس نو امیرالمؤمنین کوم ابتکار وکړو توپیر یې هم یو ځل که ووایي توپیر یې څه ده د 2001 کال کله چې د اسلامي امارت لومړۍ دوره راوپرځېدله او جمهوریت راغی او اوس بیا چې کله جمهوریت لاړ امارت راغی توپیر په دې کې ده خو په امارت کې هم توپیر راغی امارت مجاهدین هم داسې مجاهدین نه وو د دې په تېر تحریک کې دغسې خلق نه ول که دا اوسي دي په دې کې هم فرق راغی توپیر یې څه و توپیر یې په دې کې و زه څو مثالونه درکوم مخته به دغه په تېر امارت کې چې تلویزیون به دې ولید سوټا به ورته کېږي دپ لرګي به یې وواهو دغه د ماتا پر کم بیره چې په چا درلود چې ما پر کم بیره درلود غوته به ململ ورواز تودر به تار وی والي دک بخته چر یعنی وږي کایا دامه په دورو واغو یتا ونی کبیل خو تا خو نو باندې خانه جاي و مانزه ته به خلک بزور که شول د امر بالمعروف او یو چا ویل ما یو واری کدو واری کله و دریم واری ما ورته وسی دو واری خو مې کړی د کمیاري کړی د وایله دار به و ما ورته وسی نیت کوم څول کاتل مس کوم لپاره دې ملاسه یا لا لپاره خو مې کړل لپاره دې ملاسه یا لپاره کوم دې دروغم نه جبدی کې مبالغه مس دا شک او تل دا خبره و ارجه شوه اوس نو امیرالمؤمنین څه وکړو سخت ظلمونه اوس امیر امید سمحترم باور دی وسه هغه ظلمونه هغه وحشتونه د ما غیرت ولا اکبر دا شی چې موږ په سترګو لیدلې دي چې غربیانو او د غرب جاسوسانو د غرب جاسوسانو داخلي ګوډاګیانو اربکیو اردو پولیس دغه داسې ظلمونه وکړو یو طالب خو طالب بود سره جنگیدو دښمنو په دې کې شک نه و لویستلو بعد به بیا په رینجرو پسې کشیدو دا لس کیلومتره او شل کیلومتره دا به پسې کښېدل او بیا به یې جامې په تن کې پاتې نه وې دا پسې کښېدل په ژوندي نه دي موږ په ولسوالۍ کې امید صاحب محترم د طالب غوږونه پرې سوي زه ثبوت لرم دروغ نه وایم ثبوت په هر څوک کې راچې وغواړي هغه مجاهد اوس هم ژوندی ده درته راوستی سم اربکی هم ژوندی ده ګرځي تعجبه دا ده غربکی هم ژوندی ده ګرځي د مکر په ولسوالۍ کې په ژوندي نه په مجاهدینو اور بل کړل لاس پرې تودی فلمونه به شاید تا لیدلي اوس نو دومره حلم بیا څوک لري چې بیا دومره دغو ټولو خلکو ته عفو کوي ول پروا نه کوي راځئ موږ یې تر ټولو در تېر زه تا تر ظلم در تېر تر وحشت در تېر تر بربریت در تېر تر غولېدلو دې در تېر تر قسمه قسم ظلمو دې در تېر تر دې ټولو دې در تېر راځه ته به غولېدلی یوې جمال خوا به خل سوه یو جما درته عفو زه وایم امیرالمؤمنین چې کوم افتکار کړی کوم څه یې کړي دي دا په 45 کلن تاریخ کې موږ نه کوم مشر کړي دي نه کوم امیر کړي دي هیڅ هم نه دي کړي داسې امیرالمؤمنین کړي دي نو زه وایم امیرالمؤمنین چې احترامانه خواهش دا ده لکه څنګه چې له والیانو سره ویني له وزیرانو سره ویني له دغو خلکو سره دا ولسونو سره چې د ده په زړه کې محبوبیت لري له دې سره دې وویني چې موږ له نږدې ورسره بیعت وکړو او ووینو دا الحمدلله د ولسونو استاد مستانزه بخیر است پروگرام تا د اسلامي امارات مشر یا زعیم د غور ولایت له مسؤلینو سره کتلې دي وړاندې تر دې هم مختلف ولایتونو ته سفرونه کړي دي دا سفرونه څه ارزښت لري لومړی خو زه تاسو ته او نو مېلمنو په ټوله په ټوله تر خپل سلامونه وړاندې کوم په دې برخه کې وای دو او یو سی د امیر دی او هواد یا رئیس دی او هواد هغه باید له خپل ولس نه خبر وي د خپل ولس له دردونو د خپل ولس له غوښتنو او د خپل ولس د هغو هیلو چې دوی غواړي چې باید په عمل کې وویني او له هغو نه ځان باخبرې
ګورې په اسلامي تاریخ کې کوم غو ګورو د امیرالمؤمنین په وخت کې لغنه را پدې خو بیا پادشاهان تیر شوي دي زموږ په افغانستان کې پادشاهان تیر شوي د قرآن مجید حکم داسې وایي چې ویاکلو یمشي فی وسوق د پیغمبر د اسلام په باره کې ویلي دي چې پیغمبر د اسلام به په ډوډۍ خوړله او دی به په بازار کې ګرځېده د خلکو له حال و احوال نه به دی خبر و نو دا خو ډېره مهمه عمل ده ولیکن له بده مرغه زه په دې باندې باور یم چې دا کافي نه ده ځکه تر اوسه پورې هم په ولس کې په نړۍ کې داسې انګیرنې موجودې دي چې د طالبانو امیر ځان پټوي مثلا مجلس ته نه راوځي د خلکو غوښتنو ته غوږ نه نیسي زیاتره داسې په پټه باندې هر څه دی کوي او زیات داسې نه داسې دی په ولس په منځ کې راولاړ یا د خلکو پوښتنونه له دردونو نه د خلکو هغه پوښتنې چې خلک له دینه لري دی باید ځان باخبره اوسي. ګورې حتی د ظاهرشاه په وخت کې وکله اعلیحضرت ظاهرشاه وایه ورځ دلته په دې هغې کې راوتلی و په موټر کې خپل ګرځېده په د کابل په کوڅو کې تېرېده دلته یو سړي د نل شروع خوته کړی و اوبه راوتلی او داسې په شدت باندې اوبه ضایع کېدلې ظاهرشاه وایي کته سو له خپل موټره راغی پیاده راغی هغه دغه نل خاموش که او دای په خپل باندې عمل ته ودرېد وویل چې هو غرونو ولې داسې کوي دغه اوبه خوسې ضایع کوي دا اوبه له پغمان نه راځي دا تاسې د څښلو اوبه دي ولې داسې بېځایه ضایع کوي. دلته وایي یو نفر و هغه راولاړ سو ظاهرشاه باندې د ملنډې وویلې او ده ته یې څه کنځلې وکړې نو ظاهرشاه هېڅ هم ونه ویلې هغه نل خاموش که او همداسې بېرته خپل موټر کې لاړ لور خپل موټر کې کېناست وای بعد له دې نه دا لکس ظاهرشاه ته کنځله کړې وې دا د یو خیاط شاګرد و خیاط هلته ناست و خیاط دا صحنه سې ولیدله وای یو وار یې چیغې شروع کړې چې خدای اوس به زه څه کومه تا داسې کار کړی ته پوهېږې چې دا څوک اوسې د څه کنځلې وکړې دا خو پادشا ده نو دی داسې ویلې چې سبا خو به زم نه یم ما به م وزدي د ما دوکان به م تړي او دا شاګرد به م تړي وایي ظاهرشاه خپل نفر ورته ولیږې چې زه وروره ما بخلی د ما زوی یې د ما اولاد یې زه دا ستاسو حق ده په ما باندې نو د پادشا او د امیر دغسې شرایط باید وجود لري ولیکن له بده مرغه اوس ګوره دغه تقریبا درې کاله اوس طالبانو قدرت په لاس کې نیولی ده نه دی ظاهر شوی ده په عام محضر کې نه د له بهرنیانو سره لیدلی دي نه له د داخلي خلکو سره فقط له هر چا سې پوښتنه وکړې وایي دا فلاني لیدلی ده زه فلانی لدله یا مثلا چرتی سه دای ظاهرم سی بیا شاره یا مثلا یا شای پسارا چی سی وونه پیزنده سی نو گوره دقا خود دیر دس شرایط دی سه دا خو هم اسلامی امارت و هم دوی تاریخ ته تاریخ که دوی بدنومی که سه دا سرق هم امیر و سه دای دی خلکو لدردونو نخبر نه و دای دی خلکو پا ما بینز که دوی حضور ندرلود دقا اوسانی چاره څنګه روان دي نظر دی ته د اسلامي امارات لوړ پوری چارواکي همیشه د اسلامي امارات ویان زبه علماء جې په قندهار کې خپل د امیر ترڅنګ شتون لري په خپل اعلامیو کې خبر ورکوي چې نن د خلکو سره وکتل په د دې په خطبه کې وینا وکړه یا هم همدارنګه په نور موضوعاتو په نور مهم مسایلو کې برخه اخلي فکر نکوی اوس راسو کارونو ته درست ظاهر کیږي نه کارونه څنګه دي حکومت چاره او کنټرول څنګه ده ګوري په د طالبانو درې کاله دوی له لویدیځوالو سره مذاکرې وکړلې او دا د موږ ټول ولس د افغانانو د هغه ولس چې هغه نه په امریکایانو پورې مربوط و نه په کرزي و په اشرف غني پورې مربوط و خپلواک افغانانو پاک سپېسلي افغانانو څه په داخل کې څه په خارج کې دوی ټولو به دعوې کولې چې خدای تعالی دې دا جنګ ورک شي او له طالبانو سره د مذاکرې پیل شي طالبان د راسې قدرت دې ونیسي دا د ټولو خلکو هیله وه ولیکن له بده مرغه اوس وګوره دا دوی کامیابه و
دوی څه مذاکره وکړي او څنګه ښه د خپل ملت له جنجاله خلاص که امریکایانو وسله کېښودله په مځکه امریکایان له خپل موږ خاورې نه ووتل طالبان حاکم شول دا ټول ولس خوشحاله و ولیکن اوس وګوره دوی لومړی هم له هېوادولو سره هم نړیوالو سره د دوی مشکلات راپیدا شول وګوره دوی د ښوونځي د ښځو ښوونځي دوی لومړی دوی وتړل چې ښځې به کار نه کوي دوی به دایي دا حجاب بهوي البته حجاب نه خو هیڅوک منکر نه دي مګر ټول مسلمانان یو اسلام طالبانو نه ده راوستلی دا څوارلس سوه کاله افغانان مسلمان دي وګورئ دغه په نړۍ کې لومړی پوهنتون چې جوړ کړ دا مسلمانانو جوړ کړ او دا دوه خویندو جوړ کړی داسې ښځو جوړ کړی داسې په نوم یې فاطمه بن محمد الفریه قریشیه نومېدله دې خپلې خور سره د دې پلار نه ډېر ثروت و مال داري پاته شوله دا دوه خورګانې بګسولې دوی پوهنتون جوړ کړ او دا پوهنتون په نوم د القرویه پوهنتون باندې دوی جوړ کړی دی چې د طب پوهنځی د اسلامي زده کړو پوهنځی د حقوقو پوهنځی او د ژبپوهنې پوهنځی هغه لومړني پوهنځي و چې دې دواړو خویندو جوړ کړ ګوره اسلام خو داسې دین دی چې ښځو پوهنتون په خپل لاس باندې جوړ کړی دی ګوره دلته زموږ د مسلمانانو درې زره ښځې چې داسې عالمې وې داسې فقیهې وې چې نارینه وته به دوی درس ورکاوه د درې زرو ښځو هغو اسلامي زده کړې نارینه وته تدریس کړی دا کتاب اوس پور شوی دی نو دلته چېرته چې د امیر د طالبانو وایي چې دا لومړنی اسلامي هېواد دی نو دا څه ډول اسلامي هېواد دی چې دا درې کاله کېږي دوی تر اوسه پورې پوهنتون نه دی جوړ کړی در حال په داسې حال کې چې پوهنتون لودیزوالو ته یهود او نصارا ته مسلمانانو ورښودلی دی د مسلمان ښځې ښودلی دی داسې باشرفه ښځې ویل لکه فاطمه الفریحه سی ما تاسه ویل تاسه دا یاداش که لزان سره سیره نو که ایسی زخو لزان نه گیگم دا پا مراکش که دوی پوانتون جور کرد مسلمانانو خزو پوانتون جور کرده ولیکن تروسه پوری دوی مگ دی پوانتون دروازه خزو پوری ترلی دی سو خزی خونزی تا نپریگ دی گوره دا سمرا دا طالبان لپاره یا پیغور دا با پتاریخ که دوی لپاره پاتسی دوی دعوه دی اسلام کوله ولیکن دوی دی اسلام لمرنی امر نو قبول کرده ډیره زیاته مننه کوم استاد زه د بس پوهېږو که بیا تاسو ته راګرځېږم هوتک صاحب تاسو هم په خیر راسئ پروګرام ته د اسلامي امارت د مشر اوسنۍ لیدنې څومره فکر کوئ ارزښتناکه تمامېدلی سي د هغه څه په وړاندې چې د حکومت چارې ټکنۍ کوي بسم الله الرحمن الرحیم جناب امید صاحب سلام تاسو تخنیکي همکارانو د بحث ګډونوالو او تخنیکي همکارانو ته وړاندې کوم اولیدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وعلیکم السلام د نظام له اصالتونو نه دغه دي چې د وګړو یا د ټولنې او د نظام یا د چارواکو تر مابینه باید فاصله رالنډه شي دغه رقم ناستې د دې جوګه کېږي چې په افغانستان کې دننه د نظام د استحکام هغه بنسټونه پیاوړي کړي هغه غوښتنې چې مستقیما تر لومړي کسه پورې رسېږي هغه مخامخ ورسېږي او په اړه باندې لازم تدابیر او تصمیمونه ونیول شي د دې لپاره چې افغانستان په مختلفو ادوارو او په مختلفو برخو کې په مختلفو ناتارونو باندې اخته او تقریبا په زیاته برخه کې د افغانستان وګړي له مختلفو مشکلاتو څخه او کړاوونو څخه رنځ وړی ده هېڅکله یې داسې زړهخوږي رهبري ترلاسه کړې نه وه او یا هم په دغه برخه کې د دوی د مشکلاتو او یا د نظام د هغه اصالتونو د راګرځولو په برخه کې کوم اقدامات نه وو تر سترګو سوي دلته د قدرت جزیرو فاصلې رامنځته کړې وې دلته د تبعیض تر مابین او یا د هغوی بدمرغه تخم په افغانستان کې دننه هم د ژبې د جغرافیې په لحاظ بالاخره د مذهب په لحاظ حتی تر دې پورې چې د قومو ترګنیو د دو نورو په چوکاټ کې دننه رامنځته شوي وې خو د افغانستان اسلامي عمارت په دغه وروستیو اقداماتو چې کوم ترسره کړي دي که هغه د انکشاف یا د پراختیا برخه ده د متوازنې پرمختیا په پام کې نیولو سره یا هم د هغو اړتیاو په کتو سره دننه چې په هېواد کې دننه د وګړو غربت ته پکې کتنه شوې ده یا د هغو برخو د انکشاف او د پراختیا لپاره پکې ژور اقدامات ترسره شوي دي هغه تر څنګ یې د ولایتونو او یا د اړوند وګړو سره په دلته په ریاست الوزرا کې د هغوی د مرستیالانو ناستې یا د مشرتابه په چوکاټ کې دننه د امیرالمؤمنین حفظه الله دفتر له مختلفو پرګنو او مختلفو چارواکو سره لیدنه کوي دا یو هغه اصل ته راګرځېدنه ده او دا هغه مسیرونه دي چې
د خلکو زړونه لاسته راوړلی شي او د هغه تر څنګ نظام دې ته واداره کوي تر څو له وګړو سره نیک چلند وکړي، نیک برخورد وکړي. اوسنی وضعیت فکر کوي ښاغلی هوتک د څه ښکارندوی کوي د اسلامي امارات او د خلکو اړیکه څومره د قناعت وړ ده؟ ما خو وویلی چې دا لومړني اقدامات دي او ښکارندوی د دې کوي چې دا خلک د وګړو بطن نه راپورته شوي خلک دي، د هغوی دردونه بدرګه کوي، د هغوی ستونزو ته رسیدګي کوي، د هغوی د مشکلاتو د حل په خاطر باندې متعهد دي. او چې کله بیا یو تعهد وړاندې کېږي، تاسې اکثره وخت د مشرتابو فرمانونه به مو لیدلي وي، اورېدلي به مو وي چې دولتي زعماو ته یې د دې هدایت کړی دی چې تاسې به د خلکو په مخ باندې دروازې پرانیستې ساتئ تر څو هغه مشکلات تاسې ته مخامخ ورسیږي. او نظام په اړه باندې اکثره وخت د امیرالمؤمنین حفظه الله په ویناوو کې دا څرک له ټولو لیدل کېږي چې امارات دا یوازې د طالبانو پورې اړه نه لري، دا د یو دولت حیثیت لري. او دولت کې خو بیا دا درې واړه برخې ټولې شامل دي که هغه په نظام کې دننه خلک دي، هغه څوک چې په دولت کې کار کوي، هغه څوک چې د هغو حامیان پاتې شوي دي، هغه که ټولنه ده او هغه څوک چې دغه خدمات د هغو لپاره عرضه کېږي، دا درې واړه نهادونه یا درې واړه خواوې یې راوښیه، دا درې واړه پکې شامل دي. نو که کله د دوی تر مابینه همغږي موجوده وي، نو زه مطمئن یم چې هغه نظامونه چې د خلکو په خوښه، هغه نظامونه چې د خلکو مشکلات اوري، هغه نظامونه چې د خلکو لپاره خدمات په مستقیمه توګه او یا د هغوی غږ بدرګه کوي، هغوی ته رسیدنه کوي، زه مطمئن یم چې دا هغه نظامونه دي چې د خلکو لخوا نه حمایت په تلپاتې توګه باندې په دوامداره. بله سعادت صاحب، تاسو څه فکر کوئ د اوسني اسلامي امارات د زعیم او د خلکو رابطه څنګه ده؟ همیشه سمه ترم ما سره خپله دا فکر پیدا کېدو چې د امیرالمؤمنین ولې نه راوځي، ولې له خلکو سره نه ویني، ولې په میډیا نه راوځي. دغه د غربي رسنیو تبلیغات هم وو چې دا خبره بیا کوله شي امیرالمؤمنین کله سته، څوک ده، بیخي سته نه، دا خبرې موږ اورېدي. خو زه وایم بل حکمت ته په دې کې موږ تاسو الله تعالی عقل فکر راکړی دی. په دې کې بم امیرالمؤمنین هېڅ یو کار هم له حکمته خالي نه ده او د ولس له خدمته خالي نه ده. زه په دې متيقن یم چې د کابل ښار به د کوڅه په کوڅه کتلی، هر اوزه به د علایده علایده کتلی، هر چیک پاینټ ته به دی علایده علایده درېدلی. زه په دې متيقن یم چې هر کارمند به دا علایده څارلی، ودر څنګه کار کوي، څنګه خدمت کوي، خیانت کوي که خدمت کوي. زه وایم په دې کې به دا حکمت وي چې خلق یې ټول ونه پیژني، د دی په رسنیو راڅرګند نه شي وی نه پیژني او دی هغه خدمت وړاندې کړي. او بله ورځ یو چا راته قصه کوله، وایي له کنداره را روان و، په یو کرولا ډوله موټر کې راغلی ده، د سړک چارې چې لیدلی دي چې سړک چارې سوکه روانې دي، نو هغه اوس یې امر یې وکړو چې دا ولې سوکه روانې دي، اوس په شپه په ورځ کار پرې روان ده، کوم کار چې په یوه میاشت کې کېدو اوس په یوه جمعه کې هغه کار کوي. همدا داسې نن غور ته ځي ورې هغه خلکو کې به بعضې خالیګا لیدلي، تر دا یې امیر مې قربان کړي چې وزیر راولي د سرې میاشتې رئیس یې کوي، او هغه بیا ورته وایي چې په دواړو سترګو مې دا منلی دې تمه دی. دا خو یو دای امیر نه ده چې هلته په بګرام کې ټرمپ له عسکرو سره ودروه، ما شاته عسکرو سره ودرېږي، دلته څوک نه یې. زه وایم دغه هغه امیر ده چې دا خاورې ته ژمن ده، دا هغه خلق لري، هغه ځواکونه لري چې په هغو ځانو پورې باروت وتړل او ځان هم ټوټه ټوټه کړو، غربیان هم له دې وطنه وسل. زه وایم دغه کې بم یو جدي حکمت چې دی ظاهر نه راوځي. زه وایم هر څه به د هر چا څاري، د هر وزیر کارکردګي به څاري، د هر رئیس به څاري، د هر د اوزې د مسؤول به څاري، حتی د هر د هر د هر یو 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 پولیس او د یو اردو کار به څاري چې تو در څه کوي. زه وایم هره دا به دغه امیر چې د مجار کې زده چې داسې خلوص به ووایو امیرالمؤمنین د موږ بیعت ورسره کړی ده، بیا داسې په خبر وایو چې الله دې وکړه چې ورځ له نږدې ورسره بیعت وکړو. زه وایم تر دا امیر مجار کې چې پیسې دې نه وي او دی په هغو یتیمانو پام کوي، په هغو سوالګرو پام کوي، د کابل کوڅو کې چې وایي تو در داسې نه لري. زه وایم دا به دلیدلی چې بیا راټول کړي دې هلته ماشونه ورته اول کړي چې دې ته ماش ورکړي. زه وایم دا متعدان به دلیدلی چې پولیس وخته تر بیخ پراته و، دا به لیدلی راغلی به یې کتلی به یې دا د دغو څال ده، هغه به وچې نور تر نورو کارو به دې ته اولویت ورکړی چې راځه یار تر نورو کارو دا مهم دي چې دا تر دعوې لاندې کړو. فکر کوم دا به د دې خاورې بچی او دا به په دغو خلکو خوږمن امیر به دغه یې. زه وایم د خلکو په منځ کې ګرځېږي
په دې کې زه متیقین یم سل په سله کې امید صاحب محترم ګورم هغه تاسو ته الله تعالی عقل پکرا کړی ده. دا که هغه امیر وایي چې دی په ار کې تر اومې دروازې شاته ناست وایه دا به له هیڅ نه و خبر. دا فکر کوم له هر څه خبر ده ځکه مو دای کارونه روان دي چې په 15 څلوېښت کال کې موږ نه دي راته سوي او نن په درې کال کې هغه کارونه راته کېږي. دا به زه وایم په خوب یم فکر کوم ډېر به کم خوب کوي او نور به ګرځي. یو چا راته قصه کوله باور دې وسه د ایراد زلزله څپکان څو چې زلزله وځپل چا راته قسم وکړو چې دی په هغو زلزلې ځپلو په منځ کې ګرځېدل او په سر یې یو تازه راغوړولی و. دا یې دغه کول چې تو درې څوک مستحق دي څوک مستحق دي. دا به زه وایم هر چا له درده خبر یم. ډېره زیاته مننه کوم استاد. د ولس او د اوسني اسلامي امارات د زعیم ترمنځ رابطه فکر کوي اوس قابل د قبول ده او کنه هم باید لا کار وسي ورته؟ زما پاند باندې خود دلته ګوره یو خدا داسې فلانی داسې وکړو داسې وکړو لکه قیسې او نقل نقلونه سې موږ کوو. اوس خو طالبانو عملي قدرت په لاس کې نیولی ده. اوس موږ دا نه وایو چې دا فلان کی امیرالمؤمنین ده یا د بل وي یا د دا نه وي یا د بل وي. دا مګر هغه د خلکو غوښتنې سي دي ګوره. دا غوښتنې خو باید قبولې سي. شاسې په دې کې حکمت داسې دی ځان نه ښکاره کوي په داسې حال کې دا هم یو ډول نوی بدعت دی. یعنې په اسلام کې داسې شی نه دي سوي او نه د افغانستان په تاریخ کې سوي دي. یو رهبر د په دې شکل وي سي هیچا لیدلی نه وي. بیا دوهم ښه فرزند دی کې حکمت شو نو دا ولې اوس د ښځو مکتبونه ولې بند کړي دي چې در حاله کې په ښځو ما خو تاسو مخکې یاد کړي چې لومړنی پوهنتون ښځو جوړ کړی مسلمانو ښځو جوړ کړی ده او نن ورځ درې کاله ته کېږي چې په افغانستان کې زموږ دا د درې تو فکر وکړه چې زموږ په میلیون هو نجونې له شپږم سیم نه وروسته دوی مکتب ته نه پرېږدي کار ته یې نه پرېږدي په دې چې ته ښځه یې. در حاله کې الله تعالی اوس زموږ په اسلام کې له علامه سید جمال الدین افغان خو پورته عالم تیر سوی نه دی په اسلامي امت فخر ده دی. کله چې سید جمال الدین افغان په افغانستان کې و انګریزان راغله وایي موږ به تا د سودان کې پاچا کړو ته لطفا در دلته بدون د ښځو د کار او د تعلیم څخه آیا نور اساسي موضوعات تر څارنې یا تر کنټرول لاندې نیول سوي دي نسبت د افغانستان تیرو 15 لسیزو ګډوډیو او نابرابریو ته؟ دا خو صحیح خبره ده. مثلا که موږ ووایو چې طالبانو نیت راستلی و دا خو دا خو بالکل صحیح ده. د کې څوک شک نه لري زه خوشپه ورځ له خپلو هیوادوالو سره خپل کلي سره خپل کلیوالو سره افغانانو سره په تماس کې یم راځي دلته له کابل نه افغانستان نه. نو دوی خو ټول دا وایي چې په افغانستان کې بهترین امنیت را لومړنی ځل ده چې یو انسان تلای سي له کابل نه تر قندهار او تر بدخشان پورې په جب کې سي یو لک روپۍ مې څوک چپه مورته کتلی نسي او په شپه هم ځي په ورځ راځي. دا د طالبانو لوی لاسته راوړنه ده. دې نه خدای تعالی خوشحاله ده موږ تر خوشحاله یو ولس تر خوشحاله ده. خدای دې د دوی په اسناتو کې حساب کړي. دا خو موږ منکر نه یو. بل مسئله چې د افغانستان د بېاعتمادۍ د سبب ګرځېدلی وه د مخدراتو کشتون په افغانستان کې او همدارنګه اداري فساد دا وضعیت څنګه د فکر نه کوي اساسي موضوعات دي؟ دا هم بالکل صحیح ده. مثلا دوی د کوکنارو کښت یو دم له منځه ویوړ. دوی مثلا هغه خلک چې معتاد شوي وو په د هیروینو په دې باندې هغو ته یې پناه ورکړه هغو ته یې ځایونه جوړ کړل. دا ټول منو هغه مثبت ځایونه کارونه چې طالبانو کړي ټول منه منندوی دي ترې ټول ترې خوشحاله دي. ولیکن دا خبره هم صحیح ده چې ولې افغانستان باید په رسمیت نه پېژندل سي ولې دا څوک نه پرېږدي طالبان دې ته؟ اوس ګورئ که چېرې طالبان په رسمیت پېژندو اوس به دغه زما همدغه ورور به اوس راغلی و امریکا کې په جرمني کې په فرانسې کې خلک به راټول کړي و افغانان به راټول کړي و یهود و نصارا به راټول کړي و ورونو دغه موږ خو دغه خلک موږ دغه کار پرېږدي دغه خلکو ته به اختناعت ورکړو. اوس ګوره طالبانو مشران له کابل نه تلی نه شي تر هغوی چې اجازه وانخلي. دغه د اسلامي امارت چارواکي ټینګار کوي چې دا نړۍ د افغانستان په تړاو باندې ظلم کوي چې په سر کې امریکا ده او هغه دښمن چې د اوسني حکومت څخه یې ماتې خوړلې ده نور هېوادونه هم نه پرېږدي چې اسلامي امارت په رسمیت باندې وپېژني. فکر نه کوي څومره توجه وړ ده؟
نو دا خو درست ده چې زنه وایم چې امریکایان دی موږ دوستي یا يهود او نصارا دی موږ دوستي ګورې له واقعیت نه باید سترګې پټې نه کو موږ ولې د خپل دښمن ته د تبر لاسته ورکو ولې موږ داسې اعمال وکړو چې اوس مثلا په نړیواله کچه کې چې تاسو د طالبانو پوښتنه وکړئ دا خبرې نړیوالو ته زیات نه ثابتېږي چې طالبانو امنیت راوستلی بل راوستلی ځکه پخواني حکومت تبلیغات کول او تلویزیونونه یې درلودل او ښځې هنر به یې پکې راوستل نڅول به یې پکې کارونه به یې پکې کول نو اوس خو زه دا وایم چې طالبان ولې په لوی لاس باندې خپل دښمن ته تبر ته لاس ته ورکوي زما په اند باندې که دوی دغه دوه درې ټکي عملي کړي ډېر ساده شیان هغه هغه ته ضرورت نه لري دا خپله شک او شبهات رامنځته کوي زیاتره خلک داسې فکر کوي اوس چې طالبان په خپل واک نه دي ځکه چې د امیر د طالبانو امر نه چلیږي ځکه دای د بل چېرته د ده فرماندار او د ده عامر بل ځای دی هغه بل هیواد کې ده او د موږ هیواد یې اشغال کړی ده غیر مستقیم هغه نه پرېږدي امیرالمومنین چې دا کار وکړي نو داسې شبهات راپیدا سوي دي دې ته خو باید طالبان توجه وکړي چې موږ ولې داسې کار وکړو که چېرې طالبان یوه لویه جرګه جوړه کړې وای خلک یې راټول کړي وای دوی خپل حکومت اعلان کړی وای د خلکو غوښتنې اورېدلی وای د متخصصینو د ټولو ولې به نن داسې حال و نو بیا خو به دلویدیځوالو خو به تبر په اصطلاح لاسته یې نه درلود نن به یې شپه ورځ په طالبانو باندې تبلیغ نه کوو چې دغه د طالبان دا کی مګې دې لپاره پر اسمرته پیژن سلامات څنګه د بس پرټلونه کې ورته تاسو سره ګرځېږم علي په هوتک د اسلامي امارات د زعیم اوسنۍ کړنې فعالیتونه او حکومتداري د تاریخ په دو کې فکر کوي بنظیر ده او کنه هم د څوکسه تاریخ په دو کې چې د اسلامي امارات اوسنۍ زعیم په پرتله باندې ما په اصول ته کوم لاندې اشاره درته کوم چې د افغانستان د اسلامي امارات اوسنۍ واګي او کړنې څومره متمایز دي له نورو واګو سره په لومړي ځل باندې کله چې داوود خان نو وخت نه راورسته په افغانستان کې د بحران مو تر سره ساو ولې الله الحمد د هر نو بحران که هغه ټولنیز بحران ده که هغه سیاسي بحران ده که هغه اقتصادي بحران ده که هغه د کار په وړاندې باندې مبارزه ده که هغه د فساد په وړاندې مبارزه ده او که هغه د خلکو یا د طبیعي پیښو د اړمنو متضررینو په وړاندې باندې د لاسرسي موضوع ده دا په تاریخ د افغانستان کې مخینه نه لري داسې غوڅه پالیسي او داسې مدون اقدامات داسې له فساد او له هر نوع شرارت نه خلاص اقدامات په تاریخ د افغانستان کې نه وزه راغلي دوهم مسله د تاسې وګورئ د سرحداتو ساتنه او ورته د ځانګړې توجه کیدل هیڅکله په دې پنځو لسیزو کې په افغانستان کې دننه د سرحداتو د ساتنې پالنې او بلاخره د اوبو نشانیانو د بیا د را تازه کولو په مورد باندې اقدامات نه و تر سره سوي ځینې هیوادونه تجاوز د خپله برخې کړی و خو د هغوی په وړاندې باندې قدی عالم نه و سوی خو له نیکه مرغه دې نظام وکولی شولی چې د سرحداتو د ساتنې وارثي پالنې او د خپلې جغرافیې یا د یهودي تمامیت نه په ښه توګه باندې دفاع وکړي بل مهم پاینټ دا ده چې نور نظامونه که چیرې وه هغه د ځینو مصلحتونو په نحاظ باندې رامنځته سوي وو تیر نظام هم 50-50 سره ویشل سوی و یا د بهرنیو مستقیمه نسلتې لاندې هیواد پاتې و خو له نیکه مرغه دا نظام یو پارچه د وطن او د خلکو له بطن نه راپورته سوی د سرښندنو او قربانیو په ورکړه باندې یو داسې نظام راغلی دی چې په ټوله جغرافیه باندې مسلط ده بل مهم ټکی دا ده چې د تاسیساتو د ساتلو مسله ده هغه تاسیسات که هغه په نظامي برخه کې دي هغه تاسیسات او ساختارونه چې که په دولتي برخه کې دي یا د حکومتي چوکاټ کې دننه کومو برخو ته اشاره کیږي دا ټول په داسې شکل باندې ساتل شوي دي چې هېڅکله دی هغوی د نړولو یا د هغوی د له منځه وړلو نه کوم څرک لیدل کیږي او نه یې هم د هغو په وړاندې باندې غلطه استفاده سوې ده بلکې هر هغه نهاد یا هغه تاسیسات یا هر هغه برخه چې د ملت د خدماتو لپاره اړتیا وه جوړه شوې وه په همغه شکل باندې مدیریت کیږي او په مخ ته ځي بله مهمه دا نقطه ده چې که تاسو وګورئ په نورو انقلابونو کې او یا په نورو اشغالونو د منځه تللو په صورت کې دننه د ساختارونو تجهیزات وسایل اسلحې امکانات دا ټول په غارت باندې ولاړل دا وپلورل سول دا خلکو ویوړل د بیت المال له ګودامونو نه یې وویستل حتی د کباړ په بیه باندې خرڅ سول خو لله الحمد ټولو نظامي تاسیساتو تجهیزاتو وسایلو اسلحو او امکاناتو څارنه ساتنه پالنه دا ټول د دې نظام له وظایفو نه بلل کیږي او دا نظام وتوانېد چې دغه برخه مدیریت کړي یا دې تمامیت او د
حفاظت او د حراست موضوع ته خو اشاره وکړله د حریم د فضایي حریم د کنټرول په خاطر باندې هڅه روانې دي. مثال په توګه باندې تقریبا په څو لسیزو کې په افغانستان کې هوایی پوهنتون د هغه فعالیت درول سوی و. د افغانستان اسلامي امارات د دې لپاره چې د هوایی پوهنتون چارې له سره پیل کړي تر څو وکولی شي د خپلې فضا کنټرول په لاس کې واخلي او د هغو تخطیو چې هغه په مختلفو برخو کې دننه رامنځته کېږي د هغو په وړاندې باندې غوڅ دریځ ولري. نو په ټوله کې ویلی سم د هغه بیلګې چې ما تاسو ته یادې کړلې د دېو هغه نفي نقاط هم په ټولو هغو برخو کې موجود و په نورو نظامونو کې د الحمدلله د افغانستان اسلامي امارت په ډېره مېړانه باندې د همدغو مواردو د لا پاسبانی کولو او لا مدیریت کولو په برخه کې هڅه روانه ساتلې ده که هغه د اقتصادي برخه کې د کرنسۍ یا د ثبات د پیسو د ساتلو مسله ده که هغه د دې لپاره زمینه مساعده ولري چې بهرني پانګوال په افغانستان کې دننه د دې فرصت ترلاسه کړي چې پانګونه وکړي که دا برخه راواخلو او یا هم د دې لپاره چې د اصالتونو باندې ولاړ د منافعو په چوکاټ کې دننه ولاړ او یا هم د دې لپاره چې افغانستان سیاست یو واضح تعریف ولري چې هغه په اوس وخت کې الحمدلله اقتصاد محور سیاست هم نتیجه لري هم د سیمې هیوادونه هم د نړۍ هیوادونه له هغو نه په استفادې باندې دننه له دې فرصت نه استفاده وکړي استفاده کوي او هم یې د استفادې لپاره وړاندې کړي د همدغو منشورونو او یا د همدغو اهدافو په تعقیب کې ډیپلوماسي هم له نورو هر وختونو نه زیاته د ملي منافعو باندې ولاړه ډیپلوماسي لري او هم یې په کور دننه د نورو هیوادونو لپاره د دې اطمینان رامنځته کړی دی تر څو په افغانستان باندې باورمندي را زیاته شي او د یو قدرت په سترګه باندې ورته وکړي. سعادت صاحب څه په کېدلی سي ګرچې حکومتونه له ملتونو جوړیږي ولې فکر کوئ د حکومت او ملت څه ډول سره متفقه شي؟ ولال یو مشکل ده امید صاحب محترم تا اوس په ستا نږدې صاحب باندې څلور پنځه شپږ سواله وکړو دله مخکې مشکل درسره درلود کله چې تا سوالونه پیا کول دی تا ټولو ته وو سر خو راوسي وو دا درسره تاییدوم دا هغه خلق دی چې تضاد لري له اسلامي نظام سره له اسلامي امارت سره عقده لري که نه و پنځه نوي شپږ نوي اووه نوي فیصده کارونه به مثبت مثبت دی هم راسره تاییدوي دا اوس چې روان وایي چې تر اووه نوي وجې ور ویلی یم ده به درته ویل چې هو دا کار هم صحیح ده او دام صحیح ده او دام صحیح ده او دام صحیح ده ولې عقده من دي ګرموم یې نه هغه دلته په میلیونونو ډالر شي دی له خلو کت سونو بس الله دې چاره وکړه خامخا به دا وایي هغه دې ما وطن ته چې په میلیاردو ډالر راکړو هغه دوی چور کړو لوټې کړو نو بیا یې نن نه ګرموم دا دوی ته حق ورکوم چې دوی به خامخا یو تعصب لري له دې نظام سره موږ چې تعصب نه لرو چې نه چا معاش راکړی نه چا تنخواه راکړی ده نه ولاکه چا راته خیر یوسی ویلی یو ولې دا مثبتې مثبتې یادوو ولې شکرونه باسې چې الحمدلله دا نظام خدایه په دغو عزمو اراده راته وساتې دا ولې وایې په دې یې باسم نن استقلالیت ستا الحمدلله د امریکا تر غلامۍ لاندې مې امیرالمؤمنین غلام نه ده نن مې له سپین اسلامي محمدي بیرغ سره اته څلوېښت بیرغ نور په هیواد کې نه دي ولاړ نن مې وزیران رئیسان وکیلان والیان له یونما له بګرامه نه ټاکل کېږي نن مې په ټوله جغرافیا د خپلو خلقو واکمني ده نن مې پنځه سوه کسان د ورځې نه وزل کېږي نن مې خپل خلق حاکمان دي چې هر ولایت ته ځم هر ریاست ته ځم هر وزارت ته ځم نن دوه تابعیت ته له بوم راوړل سوي راته نه دي آیا ژوند ارامه ده؟ د چا ژوند ارامه ده؟ ستاسو الحمدلله ولایې د شپې دا ویده کېږو که مې دروازه م بنده کړې خلاصه ولاړه د جمهوریت هم ماته پیسې نه راکولې بندې کړی یم وګلی یم نه په خواک خدای که طالب وم نه اوس نه به له جپس هم طالب پاته شم ځکه طالب شدن هم یو غیرت خو دا په ما کې نه و ولې نن ولې خوشحاله یم دلته بله ده امید صاحب محترم په رسنیو کې هم نه نوي فیصده خلق دی غوندې خلق دي هغه د جمهوریت ود د ډالر خواره غوندې خلق دي دغو ولسونو چې هغه شل کاله تر ظلم و تر وحشت لاندې وو له هغو ټولو ولسو یو زر اعظم یو که طالب غږېږي په دې چوکۍ هغه خو بیا مدعي ده هغه خو به خود یو خبره بیا څوک مني نه یو زر اعظم په ټوله کې نومنه راوښیه زه په دې راځم چې دې نامه شکرانه ادا کوم چې الحمدلله عجب نظام راکړی یا الله چې قایم دایم بوله ګورئ
زو وایم دومره کارونه سوی دومره کارونه که موږ پسترګې پټ نه کوو موږ واقعي افغانان سو او موږ د پردو غلامان نه سو موږ د پردو پښو کې ونه ورغلو موږ د شرق و د غرب د هغو ادب دلته پلي نه کوو موږ هغو ته ونه ګورو موږ د هغو په خوله ونه غږېږو موږ یو مکتب او یو پانتون یو هغه مکتب چې تا راته بدنام کړی و یو هغه پانتون چې تا راته بدنام کړی و دا باید موږ په نقطه کې ونه نیسو موږ دا نه نوي پیسه داسې مثبت مثبت کارونه سوي دا ټول باید وښیو دغه مکتب ته دغو اول نمرهګانو ته دغو له پانتونه فارغ سوي خریپس سب سره چې جن حقاني راځي په بغل کې نیسي او هغه ورته امتیازات ورکوي چې موږ دغه وزیران ورته راځي دغه مشاران یې هغه تشویقوي زه وایم دا به ژمن خلق به تعلیم و تحصیل ته دی وي خو یو کار چې تا را بدنام کړی دغه به شل کاله کار غواړي چې شل کاله بعد به بیا جوړېږي. سلامت سیږي استاد، ستاسو پند باندې فاصلې د حکومتونو او ملتونو ترمنځ څنګه له منځه ځي، بل خصوص په اوسني وخت کې کوم موضوعاتو ته باید کتنه وسي په موردي شکل که وایاست وخت کم لرو؟ د ورور په ما باندې تور ولګاوه چې دوی اسلامي نظام سره ضدیت لري. وګورئ ورونو، دا داسې غږېدل یم دغه ټولو تر اوسه پورې څور تاسې وګورئ چې زما اسلامي سبقه درلوده یا د ورور اسلامي سبقه درلوده. بښنه غواړئ، یو تصحیح دلته کوي چې د ښاغلي سعادت موخه هغه د اسلامي امارت مخالفې څېرې دي چې د اوسني نظام پر وړاندې انتقاد کوي، مستقیمې موخه تاسو نه اوسېدلی؟ زه دا وایم چې زه ما والله د کمونست په وخت کې مې جهاد کړی دی، والله بندیخانې مې تېرې کړي دي د مجاهدینو سره، وما بیا پاکستان کې د مجاهدینو په حکومت کې مې کار کوه، بیا استرالیا سره هم دلته مې په خپلو پیسو باندې د خپلو مټو په زور باندې د خپل استعداد په زور باندې له سره خو کړه دلته استرالیا کې شروع کړه تر ډاکټري مې ځان همدا اوس زه انګلیسي ادبیات درس ورکوم، یعنې انګریزانو ته د دوی ادب درس ورکوم، د دوی ژبه چې دا په افغانستان تاریخ کې چانه ده کړی او نه د کرزي په حکومت کې مې مزدوري کړې، نه مې د اشرف غني کړې ده، والله دغه د ټول دنیا سره زر په ما باندې بار کی د دې وی خاورې د خپل خاورې یو مشت نه برابر اومه، دغه خاورې په موږ ګران ده، دغه هیواد په موږ ګران ده، او موږ والله سي دا خبرې زکوم دغه ټول د طالبان سره محترم دوه خبرې بلی دای سره وکړه خدای دا ولسونه یا اوري واقعیان هم زه دغه وایم ته یو افغان یو دغه اېڅم دی په کوم نظام پورې دغه نه ده کړی او له دې نظام سره تضاد نه لري، آیا نن په وطن کې استقلالیت ستو که نسته؟ دا وایم چې طالبان ما خپله طالبانو ته کار کړی ده شل کاله، والله بله لتانه ما زیات طالبان جزاک الله خپل خلک مې په دې خاوره حاکمان دي که نه دي؟ آیا دغه خلک چې پنجاب باندې خلک متحمول نن له دې پنجاب سره تر ټولو په مقابل کې دا د کنل راکېټو ته په راکېټ دی جواب ور نه کړو؟ اجازه راکړئ یو څو به سره ووایي مهرباني وکړه، څو چې وطن دوست یم بیا د وطن واقعي سړی باید وستایم، هیا له بمه ماته دوه طبیعته رانلو، هیا زما ټول واکمنان له بګرام او له پلچرخي له دې له بګرامه نه ټاکل کېدل چې ټول واکمني د پردو په واک کې نه وه، د امریکا په واک کې نه وه. د کرزي په وخت کې زه کابل ته درغلم، پهارو کې د کرزي په وخت کې هغه فسادونه و، ماته امتیازات راکړو، ماته په ډالرونو تنخواه راکولې، پوښتنه وکړې ما په باره کې وزارت معارف کې بل چېرته زموږ افغاني پتمنې خوندې راته بې عزته او بې پته نه کړې؟ ګوره ما ته افغانان یو، راځه په دا غټو غټو مسایلو باندې بیا پرېږدو تر دا وړو وړو نقطو، دغه د بل نقطه دا یو مکتب یو قانون اساسي او پلان او پلان داسې پلری فرمایش ده، زه وایم له تاسې مو احترامانه خواهش ده چې خدای په خاطر کار وکړئ. ای وروره، ته په هلته په استرالیا کې پروت یې، استرالیایان پوکه راویښېکس وروره، راځه ما وطن ته ولاړ سو، یو څو دغه در سره راوله، یو بل که په امریکا کې پروت ول امریکایان دې ور سره راولي چې د خدای په خاطر راځئ د دې ته یو څه لاس سره ورکړو، په دې کې شک نشته که میو کاشتي به وي، خو هغه به سره ډکه کړو، سره پره به یې کړو. استاد ته وخت ورکړو، استاد مهرباني. ډېر وړکي وړکي مسایل دي، ډېر ساده چې دغه تاسې وکړئ د موږ سترګې پورته کېږي، موږ دوی په زوره راوستی سو، اوس د موږ لاسې تړلي دي، ځکه چې دغه تبلیغات کوي چې دوی ښوونځي تړلي دي، دوی حقوق بشر ده، دغه دوه درې کارونه که تاسې وکړئ نور ګل ګلزار ده، والله تخت و بخت دې تاسې برقرار دي، موږ هېڅ نه غواړو د طالبان د زر کاله نور په دې وطن حاکم وي، ګون تا دغه دوه درې کوچني کوچني کارونه وکړئ تاسې د باور د جوړولو لپاره په داخل د افغانستان کې فکر کوئ کوم اساسي عناصرو ته باید زیات توجه وسي چې د ملتونو او د حکومتونو ترمنځ فاصله له منځه وړل سي؟ ځینې مهم مواردو ته ما مخکې وویلې، نظام یا حکومت مکلف ده چې د وګړو ته رسېدنه وکړي، هغه که په هره برخه کې وي،
کاغه د کار په برخه کې وي، کاغه د اوبوی ته د روزګار د جوړولو په برخه کې وي، که اوبوی د معیشت برخه ساتلو پالل وي، او یا هم دا چې د اوبوی مسونیت وکوي، یعنی امنیت و ساتلی شي. نظام په دې برخه کې پیاوړی ده، هم یې په اقتصادي برخه کې دننه فرصتونه او مجالونه رامنځته کړل، او هم یې په حکومتي چوکاټ کې دننه وکولای سولی چې افغانستان ته ټیکاو راولي او افغانستان ته ثبات راولي، افغانستان د یو واقعي تجزیه راوګرځوي، افغانستان ته د وګړو تر مابینه د قوت او یووالي انګیزه رامنځته کړي، په افغانستان کې د پراختیا، انکشاف او د اقتصادي رغښتیا لپاره فرصتونه رامنځته کړي، په افغانستان کې دننه د دې لپاره چې وګړي په نظام باندې مطمئن اوسیږي، د حق حقدار ته د رسېدو په برخه کې دننه اقدامات ترسره کړي، هغه څه چې لازم دي او د وګړو لپاره چې په نظام باندې اعتماد رامنځته کوي، هغه همدغه لوی فکتورونه دي، او له هغه نه راوروسته هغه څه چې د دغدغې وړ دي، هغه دغه د ځینو حقوقو مسله ده، لکه د تعلیم مسله ته یادونه کولی شو. نظام مکلف ده چې د دې لپاره شرایط برابر کړي او په دغه برخه کې کوټلي ګامونه پورته کړي، تر څو هغه قشر چې په افغانستان کې دننه د دې تقاضا لري او نظام مکلفیت لري چې د هغو لپاره زمینه مساعده کړي، تر څو د تعلیم د ترلاسه کولو په برخه کې نور اغیار له دغې بهانې نه استفاده ونه کړي. بله مهمه نقطه دا ده چې وګړي دي باید د حقوقو په چوکاټ کې دننه د ټولو اتباعو او د قانونمند حکومتدارۍ په چوکاټ کې د اصالتونو او د اصولو او تعدیبونو په چوکاټ کې مهم رغنده اقدامات ترسره کړي، چې په یو مدون چوکاټ کې داسې یو پالیسي او یا داسې یو خطوط چې د قانون بڼه ورته ویلی شو، یا د ملي وثیقې په چوکاټ کې خبره ورته کولی شو، د دې په لرلو سره انشاءالله وګړي هم قانی دي او د خدماتو ترڅنګ دننه د هغوی اقدامات هم واضح او هم ښکاره ترلاسه کېدلی شي، او هم یې د اعتبار وړ او جوګه کېدلی شي. عزتمندو میلمنو، له تاسو ټولو څخه ډېره زیاته مننه کوو چې زموږ سره په بحث کې برخه واخیستله، او په همدې ترتیب سره له تاسو عزتمندو لیدونکو څخه هم نړۍ مننه کوو چې تر دې دمه زموږ سره وئ. د آباد افغانستان پیله.